किस तरह से करेक्टर दी द खोर द चा द खोर शाहरुख खान शाहरुख शाहरुख खान सर दिखा रुको संग दे तो मुतासिर शिकार से सजदक लेते हो कना بادام خبر د یوټیوب واپس راځم دې شو کډم غټستان غریبانو هنو سکار نشي ګل خو بدی تناستی دام زیدا په د خوشاله خبره را چې بدارالو دی باندې ټکه پک کارونه کې ولې روان دي خو بس یوټیوب خړه مغه والی ما دا ومنله فلم کې ګور ډیر لری لری تلې می بالا کوټ ته بځي الله اور ته بځي یو څه ته بل څه ته بیا به اې ته تیار کنا ها تا سر سو ګرځي ما سره مامور تامور گرزی اج دونو سن اس سپورٹ سری بیا بدل ڈاڈی پر یوٹیوب کیتا تے با کہتے خی چ دا پدو بے کہ خلق دونو کا تدا جن کو کا تدا سڑو کا تدا بوڈا کا دا کمالم پگیرے ندی لامو خبر نہ خدا پر دینا خبر شی ما کمون گو گور پختو ڈرامے دے سو گرازی شو بے سو گرازی دے کور طرف او تڑی زیات ستونزی مطلب مور دے کاری کی پلارو دے کاری کی رونا خو تا دس مسئلہ وک نشتا نشته چا په اجازه راغلی دا مور په اجازه اب کار حق والدان شه چې جانگیر سیب دوی کې اربا سیب دی دی استاران دی هغه نه ما کی چې استاران دی ها هله کا یوټیوب دا نه مانی یوټیوب له بس خ ډرامه ورکوا بس خبره حد مارا ستو جانگیر یو شان ډرامه بجی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر مرو مراد علی کاٹ لنگے ما د فرواز ٹی وی لخوا او نن موجودی ما په پیښور کې د یو ډرامه په سټ باندې چې دې ډرامه ډایریکټر چې کم دی هغه فرمان عمر زی صاحب دی دا پروډوسر شاهرخ خان دی چې د مردان نوم شاهرخ خان دی خو په ایکټینګ کې کوم ګور دا غو ټیلنٹ مونږ ګور دا غي صلاحیت ګور نو هغه یقینا چې د ستاروب محتاج نه ډیر زیات کاری کړی د پښتو ډرامې لپاره ډیر زیات کاری کړی فلم کې هم کار کړی بهرحال د دې فلم په سټ باندې مونږ سره یو نوې جینۍ ناشته ده دای سره مخه خبره ترې کو ګورو بچی دا کله راغلی دی فلم ته دی فیلډ ته السلام علیکم وعلیکم السلام تانو مو مانور مانور دا استاد دین مخ کی ته کار کړی کنه پړم بیز ډرامې تر علی نا پړم بیز پړم بیز لو زړه دې سوې مطلب څنګه دا کار مطمئنه کنه آ کوم گو ګورو پختو ډرامې د جیاسو ګرازی شو به سو ګرازی د کور طرف او ته ډیر زیات ستونزې مطلب مور د کاری کی پلارو د کاری کی رونه خو ته داسې مسله وک نشته نشته چا په اجازه راغلی دا مور په اجازه مور په اجازه ته رونه خويندې خپل څوک څه نه وي نه مخکې دې څه خیال دی مطلب چې نوم به ګټر ورسې نو زمو نور هیروین دي سوپر سټار دي هغه دې زړه غواړي چې راځه جوړ شو کنه آ شاهرخ خان جنه نه ډېر خبرې مې نشي کولې اسو ډرامې په حوالے سر سو دې ډرامې نوم سه دې جنه هم څنګه انټروډوس کړه لا هو پرمان مرزه سب زده پرم بیزل باندې کار کوم نه ډرامې ډایرکټر دې زلا هغه غشړې او لیکوالې ما غدي تاسو اکثر دغه مردان دې مردان کې ډېر زیات کار کوم دشته دا جنه هم نه ولیدلې پرمان سبې جنه اټست راغلې دا خصوص مولي دا ماشالله خره تکړه را کینو نه نوې جنه دې خبرې مې نشي کولې ولګ ډېلا میلا کې موږ سره وینو خره تکړه را کامیاب بشي او بل ڈرامې نوم دی هیرس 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 دا په کوم چینل ریلیز کیږي دا په نادان ټي وي باندې نادان ټي وي باندې ها جی ا دې کې کوم آرټستان چې د فل فن مظاهر کې دې کې موږ سره شکیبا میډم دراسا او سمبل میډم دا او بدا تاسو ته بیا او نسیم پهلوان صاحب هم را سره پکې سینیئر ډایرکټر دی دا غا زویر ماشالله تاسو غو کتلی او انوالم کتلی قاسم هغه په ډرامه کې درا سره بل مې ماشوم موږ سره بل دې جواب نه مېلې نو بدا خلک پکې لګي او تاسو د محمد هي جن مطلب دې هغه بجټ ډرامه را کوم ګور لګې کې سینیئر ډایرکټر نه دی جونیئر پکې دوه درې دې غو سینیئر پکې ډېر ښه ها دا پکې شته بده زلم ټوب غټ والے دې کنه او بیا بیا مې راځي فلم نیولې نه راو خرچې ما چې ډېرې دي او کله کوم ګور لګې دې شیلټر نوټل چې کومې دي چې کرایې ورکې دي چې خرچا ورکې نو هغه دغه کالا به دغه ته خبره مزه کوي او رښتې نو یا بالا کوټه یاد ا دی حساب کتاب دی دا هغه کمرې کری لا کمې په زور بیا بالا کمره دار کې ولته په وځي پیځل سوشل دار ورکې نو بجټ کوم ګورو د ډرامې چې کوم دی بجټ یوټیوب بهرال ډرامې ډیر زیات راځم دې کړه که د خیالي سیډیو ډرامې وینو هغه کوم وخت د وروج دورو نو بیا ورو غیر معیاری ډرامې پکې جوړېدل شروع شو نو هغه دور د ډرامو ختم شو نو کوم ګورو زم چې یوټیوب سره ستا د فیلډ دوباره راځم دې کو ها بادا خبر د یوټیوب واپس راځم دې شو کوم ګټستان غریبانو هنو سکار نشي ګل خو بدی تناستی نو دام زیاده په د خوشاله خبره را چې بدارالو دی باندې ټکه پکې کارونه کې ولې روان دي خو بس یوټیوب خړ ډرامه غواړي ما دا ومنله چې هر ډرامه غواړي حق کاز غواړي دا ولا ورکه په طالب له شلو پیدا کې چې دا نه ورکه
ګومت ته یانو والله ګور پم دی اور یوټیوب د سپر سٹار غ محتاج نه دی کدا نه غ سپر لګ فلم کې ته جوړای کی به سپر سٹار علی یوټیوب دا نه سپر سٹار نه غواړي خخ ډایریکټر خخ کاسټینګ خخ سکرپ او مطلب خخ کار معیاري کار غواړي اب کار خو غواړي دانش چې کی جانګیر سیب دوی کې ارباب سیب دی دی سٹاران دی غ نه ما کی چې سٹاران دی ها هولکا یوټیوب دا نه مانی یوټیوب له بس خ ډرامه ورکوا بس خبره هات مارا ستور جانګیر یو شان ډرامه بس یو شان ډرامه بس اکثر دی جونیئر دا ویو شکم دا اکثر ډیر لګ زیات دی پای باندې نا دا ما پګی ځا کنه نو خامخه او بس ما ما و مان لا کنه لکه مو هډی ډرامې ما خدای نه حتا کی ما به 121 120 ډرامې خدای ما بکړي لکه خپل میم کړي هلکو سره میم پکې کار کړي ډیر ډرامې سره میم پکې کار کړي هو اوس مله کا تجربه شو چې یوټیوب خاص کرپ والی او بیا خو لوکیشن هم والی په لوکیشن هم ډیر سره غورځي یا حق ما ورک نو چې دا شي نو تاسو برابر نه ضروري نه چې تاسو به کار بس سی به تاسو به جانګیر سی به تاسو به شهادت خان دي دا دې پکې نه ما وایم چې سوپر سټار محتاج نه دي نه نه اوس دا خبره تلی دي هغه سټوډیو دورو چې کوم دکاندار لا بلل نه تاسو به وي یاره پلان کې به کې حنه بنه ډرامه حلم کو به کې نه حنه بزنه نه خلم شو کې خو بچا پوک به کې نه غشتو او نن سبا دي شو کې دا هغه احترام محتاج نه اسی چې سوق برازي مون باخي سوق برازي سره وکړي له پیسې راکړي بالکل بالکل فرما سه ډیر یو لیجنډ هدایتکار دی ډیر یو تجربه کار ډایریکټر دی سر په لمبي ځل تاسو مطلب هغه تاسو ډایریکټر واغست دی په هوري سر وسو وای برمان سه ماشا الله ډېر زبردست سړی دی او ډېر ښه سړی دی کار هم کولی کار دی او ما سه په ویزر کار کوم کې کدا خبره را دا بس په هور ته تل ما ویل کې چینج به کو ګنځي چې چیما سه چیما سه به کنه یار استاد باندې ډرامو کوم ما را ځم به په برمان ارزه باندې ډرامو کوم چې سو وای یو ګور بس مینوال به مخکې ګور چې څه کوي او بدا تاسو تم را سره نه بګنه ویل ما خور کریکٹر کوي تر خور کریکٹر دی کیستا څه کریکٹر دی د خور د چا د خور شاروخ خان شاروخ خان سره د کارو کو څنګه د تاسو متاثر شي کار څه زده کړی دی کړه کنه ها سره دې زده کړو څه ډیلا کې دی ته خو پټور کې ته خو سیل ته ډیلا کې ته خو مخکې دې سیر در مخکې به کار کوي ها کفر اس کوتا دا چائلڈ کریکٹر کی طرح ازی اپ ورو کی دا چائلڈ کریکٹر دا خور کریکٹر نو اس دے خیال دے کے بک بن کے اپ زمبا زیبا فلم کی گورڈی لری لری تلی می بالا کوٹ تا بازی اللہ اور تا بازی یو سے تبل سے تبیا با ای تا تیار ہے کنا ہاں تا سر سو گرزی ما سر مامور تا مور گرزی اج دونوں سن اس سپورٹ سر می بیا ڈڑ ڈڑ ہاں کار مطلب مخ کے کار کے شاہ دا دار تو وہ ڈرامہ مطلب کم چینل بعد ریلیز کی گئی اس طرح چینل نوم سے دیا داغے متعلق ہمارا چینل نوم ہو جائے گا ہم دیا نادان ٹی وی جو قربان ٹی وی جو خدا ڈرامہ نادان ٹی وی لگی شو چینل دی ہمارا چینل کموں گا گرو سوشل میڈیا دا ہر ایکٹر کو گو گرو کر سنگر گرو کب مطلب کم فیلڈ والا خلا کی ٹول چینل جوڑ کڑی او پکار ہم زیم تک دا سب یو تا بل تمنت کے شیر مدا سی جوڑ کو دا تو والا دا تو والا چ خپل سی زیر بند نظر خپل پلیٹ فارم یو سرا نو بندل خپل ڈاڈر لو کار کی نو دا خبر خو بالکل سی ہوگا لگا جمون ہل ڈرامو کو 15 روپے پولو کی دکاندار لیو سی مودی سی ایڈیٹنگ پیسے بالا در گما نو بعدین خپل چینل ہا دے کنا کھولے کی گورو کو شلے گورو کو زرے گوری خو پیدا پاکستان او ٹول جن جب چل رنگ ور کی لگا ما سے پی ڈرامہ کے کار کو یو جما چینل لے بیرا کی نو حق بخیران چلے کدا ما سو کھولو کھڑو مو تو یو ولا مس مسلی ټول دا جار سړي خپل چینل کولو کړو ور سړي خپل چینل لګار کی او خبر هم دا از کو غو زم د سیډ نه دا ډور ډیر زیات خدي ځکه چې په چینل باندې ډراما ور کی یا بل سونګ ور کی یا بل سونو سنه غټه خامه خا کی نه را سیډ نه خدا په دې خدي د ګو دروغ نشتا ولی نشتا چې ډراما استا غ سونه کتل کیږي په تا یوټیوب کې ودما کتل کیږي په سیډ دور کې بچاوي د مات وتر کاپه هر شي چې په 15 سوا چا ته پتا و دروغ و حل کوي چې لس لکه کاپه ودي هغه وتر کا ها وا نو دا دې دروغ نه مني یوټیوب به کو دروغ نه مني دې به درې چا یو چې بدونه کتل شي ودونه کې روانه ده دونه یو غټل دونه او دونه یو غټل دې ډرامې دونه ډالر را باکو هغه ډرامې دام کمال پک یو دا دي چې په یوټیوب کې تا ته باکې ده خو چې دا په دوبه کې خلکو دونه کا تدال جن کو کا تدا سړو کا تدا بوډا کا دا کمال هم پکې ندین لامو خبر نه دغه پر دینه خبر شي ما هم کنه زه غزر پوری لاما خاله کار جوړه کړل ته خي هر سره ته خي زم نام له خدای تعالی شکر چې په دوه بیگ مونږ خلکو کوتوي پټول دنیا کې یوټیوب خدا سي او پلیټ فارم چې پټول دنیا کې پټول دنیا کې چلی کېنه بالکل او ډیر زیات خوشاله يم چې د یوټیوب راغلی په ایمان دغه د سیریز خبر ډیر خلک په روزګار کړو دا یوازې نه شو بزنه ار فیلډ والا خلک دي مطلب چې یوټیوب استعمالي
کوغه مصری دی کاغه سب بل سکار کی بل سکار کی خپل چینل جوړ کړی دی نو یوټیوب ورسنه سین کوم ورکی نو دا خبر ده کسی ده موږ لاس ډیره ځس زنانه مولی دی کنه یوټیوب کولو کړی کو پیاز ټماټر کټ کی کو زی جارو کی کو سکینو بدغینه ویډیو کی خپل خبر مبره تر کی هغه هیجی ناغینه مول مزدوری و روانه یوټیوب ډیر زبردست شی دی دې ته بچاله کی منوال لبکې سپک نه دی کتل خو دې دا کار کول پکار دی کار بوله بس حکار بوله کې جهر څه کا کې حکار ولا کوا دی بتای لشل پیدا کی لګستا محنت بے ځای نه بوزي نو مز منګم دې میډم تم مجبور دون راغلی کنه نو طلاق ما داخله لګه هېد اوس کولو که سنه سدي خلکو تو چې خلک ته و بيجني شادانه وټس ته راغلی چې منګه ډراما کول لګستا ته به خلکو ضرورت راځي بالکل دا خدا ستوړه مې ډراما دا ستاده ډراما خلک ګوري ستاده خلک انټرویو ګوري نو تاسو رب کم پروډوسران دي کم ډایرکټران دي کم چې نوې کار په نوې کسانو باندې کار کولو به تاسو سره مخابره رابطه کوي کوي به سر صحیح ده ګوره سوشل میډیا دور دی په ټیک ټاک برازي په یوټیوب برازي په فیسبوک برازي نو اغستا سټرګل سټاګه محنت بچی کې برنګ راوړي صحیح ده ہاں صحیح نہ شرمی کی نہ یری کی صحیح دا ہاں ہڈا ہڈا خبر ہے کہ ہڈا خبر ہے کہ دوست مخ کی کار کر غوڑ کنا بدل ہیرے ڈرامہ نا آو کو جدا ہیرے ڈرامہ نا بہ ہتلاک مل کی خبر ہو کا کنا خل کو تو چھ زلا کار کوم مارا غوڑ ہے ہاں نہ بدل دی پدے من خبر زو کم نو بس بس ٹھیک شو قدر منو ہیرس سیٹ بانی موجود ہے ما دا دی غٹ بجٹ ڈرامہ دا پی خبر کیو دے ریکارڈنگ دے پتی سر روان دی او ڈیزر بدا فنادان ٹی وی باندھے یوٹیوب باندھے ریلیز کی گی نو انتظار کرے.